فقط یو میسج دا پکې د یوې پښتنې خور ګیله زه د هر دور یزیدانو جړولی یم زه د هر دور یزیدانو جړولی یم لکه ماشوم یې په سرو بیرو غولولی یم د ښځې ذات په نوم یې ډېره شرمولی یم په ژوندي ځان یې په سره اور کې سېځولی یم او د ولادت سره یې خاورو ته سپرلی یم خو ما په چوپه خوله تر اوسه څه ویلي نه دي خو ما په چوپه خوله تر اوسه څه ویلي نه دي ځکه خو ما ته چا په دروند نظر کتلی نه دي ما د حالاتو هرې ستونزې سره جنګ کړی دی ما د حالاتو هرې ستونزې سره جنګ کړی دی ما په خپل ځان په خپله هر دور کې ننګ کړی دی د خپل وقدار سره مې عشق لکه پتنګ کړی دی ما د کومي بقا په نیت سند ته غورځنګ کړی دی او ژوند مې ټول عمر د کرکجن ماحول کې تنګ کړی دی له ډېره سوخته که نن وایم ملامته نه یم له ډېره سوخته که نن وایم ملامته نه یم او د ګستاخۍ بخښنه غواړم بې عادته نه یم منم بندرز ده منم چې ما ته خپل جنان نوې پېخشان راکړې د مؤمنانو په صحبت کې یې لوی شان راکړې د کور دننه یې عظمت لکه اسمان راکړې د رحمتونو خزانه یې په جهان راکړې وسیع جنت یې زما خپو لاندې پنهان راکړې خو پښتانه رونه مې اوس هم عظمت نه پېژني خو پښتانه رونه مې اوس هم عظمت نه پېژني دا نفرتونو راج ساتي محبت نه پېژني بندرز ده زه د کل همو پښتنو نه څو ګیلې لرمه زه د کل همو پښتنو نه څو ګیلې لرمه دا چې د ذات سره بلا ترحې کیسې لرمه سپیرت تندي کې د تقدیر کرښې کاږې لرمه په غم ککړې بې انصافه ورځې شپې لرمه بې حرمتي د رحمت وینم درد په دې لرمه زما رتلو سره د چا په مخ ویالي رانغله ټول کور خفه او خرچوي چې خوشحالي رانغله زما ضرور په زیږېدو ټول کور جنت ښکارېدو د مور او پلار او د بابا په مخ راحت ښکارېدو هر خواته زیری وو نوټونه وو دولت ښکارېدو پرون خو زره غلی وم لما نفرت ښکارېدو زما وجود زما ټول کور ته مصیبت ښکارېدو نعمت پلی رحمت شړي دا کوم کلتور وینما نعمت پلی رحمت شړي دا کوم کلتور وینما او د پښتونخوا په هره سیمه دا نسور وینما بندرز دا زما د زده کړې اهتمام په ټول کله کې نشته زما د زده کړې اهتمام په ټول کله کې نشته د کلي خان او د ملا په کتابه کې نشته دا د غیرت اپوټا رسم لوی وړه کې نشته وای چې ګټه د مکتب په تله راتله کې نشته ځکه خو زه وایم چې خوند په ژوندانه کې نشته زه هغه شان د جهالت بیړۍ په خپو ګرځوم دا لوند ګریوان به مې تر کومه پړندو ګرځوم ماته مې پلار په جایداد کې برخه نه راکوي ماته مې پلار په جایداد کې برخه نه راکوي چې پلار مې لور نه بولي رور به مې حق سره کوي دواړه تل وار په وار په ګوډه کې ترخه راکوي زه که د حق غوښتنه وکړم ټک په خوله راکوي او داسې نه کړ دی ډېر غمونه بیا په زړه راکوي زه چاته وجړم د چانه خپل حساب وغړم زړه ته د صبر ټکور ورکړم که غذاب وغړم بندرز ده
ته چې ما وجنې زما رورا ولې خور دې نه یم ملنګ صاحب ته چې ما وجنې زما رورا ولې خور دې نه یم زویا ما ولې زوروي نه حلفا مور دې نه یم بابا د لور په سیر مې پت اوسطان ګور دې نه یم خاونده چرته مې شړې د کوره کور دې نه یم خاونده چرته مې شړې د کوره کور دې نه یم ډېره عجزه یم فقیره یم ډېره عجزه یم فقیره یم د زور دې نه یم حسینه بیا سبا په سپینه لمن تور ګرځوم حسینه بیا سبا په سپینه لمن تور ګرځوم د طلاق پنډ به ستا د لاسه کور په کور ګرځوم آخري بندرز ده دلته بېګا سبا د پیغلو احساسات قتلیږي مدام د ظلم بازار ګرم وي جذبات قتلیږي د ژوند سودا مې پلار کوي که خواهشات قتلیږي د هر پښتون په کور د عدل ارشادات قتلیږي تل د غیرت په نوم ناحق د ښځې ذات قتلیږي تل د غیرت په نوم ناحق د ښځې ذات قتلیږي دانشه ستا د دې پښتو نه بغاوت کومه دانشه ستا د دې پښتو نه بغاوت کومه او ځان ته بل نوی وطن ګورمه هجرت کومه آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ